د خدای په لوی کرم بکیږي پاک الگران د زماره جانان مینا اباځه وخت معجزیم کیږي کرشمی کیږي معجزه خو غیر د پیغمبر یو دغه خاصیت ته موږ به ته کرشمه وایو ام فل پی ایچ ڈی یاره هر خبرې په شا باندې چې کوم دی نو حقیقتونه هم وي او افسانې هم وي نو دا خو حقیقت دی چې سندی تحقیقونه هو کیږي په ایمفیل کې هم کیږي او په پی ایچ ڈی په سطح باندې هم کیږي بلکې اوس خو په کالجونو کې د بی ایس په سطح باندې هم سندی تحقیقونه کیږي اوس دا کتل پکار دي چې آیا دا سل فیصده صحیح دی او که نه دې کې څه نیمګړتیاګانې شته دی نو زما په خیال چې دا نیمې به صحیح وي او نیمې به نیمه به افسانه وي او نیمه به حقیقت وي حقیقت به دغه نیم حقیقت چې دی نو هغه هغه سټوډنټ پخپلی چې هغه دغه عمل کوي دغه عمل نه تیریږي او هغه به خپل حقیقت کې دغه افسانه ځان سره داسې شاملوي چې زمونږ دلته د پښتو څومره پروفیسران او ډاکټران تیر شوي وو یا تیریږي مونږ وینو ګورو زمونږ په ادارو کې تعلیمي ادارو کې دیکھ یو قسم په ریسرچ میتھڈولوجی نه پوهیږي خصوصا د پښتو په تعلیمي ادارو کې هغه کسان پوهیږي چې هغې په خپل مقصد باندې څه زده کړه کړې ده که تاسو وایئ زه به ته نومونه واخلم او که تاسو وایئ زه ته نومونه نه اخلم سمجھ تھی نے اور نہیں نو اسٹوڈنٹ تک خود لی تھی ریسرچ میٹرالوجی سے شیئر ہے تا صبح متنی تحقیق سے تو ہوئی حوالے بتا سو سنگ اور کرے اقتباسات پہ سنگ رکھ لے یا اقتباسات پہ سمر رکھ لے سمر بند رکھ لے کہ نا نن صبح خود ایچ سی روز مطابق چپکم تیسس کی زیادہ اقتباسات بھی نو هغه قابل قبول نه دي ځکه چې کټ پیسټ شوی او نن سبا خو د کمپیوټر زمانه ده په کمپیوټر کې په ویکیپیډیا باندې او په مختلفو باندې د خلکو د لکه زما ناقص رائے یا بل ناقص رائے پکې هم هغې باندې شامل دي په چینلو باندې یا په یوټیوب باندې د هغې نه چې کوم دی نو راواخلي او هغه په خپل تیسس کې شامل دي نو تاسو وایئ چې دغه تیسیس معیار به صحیح نو اول خو دا ده چې مونږ ته صحیح استادان په لاس راشي خدای دې وکړي چې صحیح استاد او دا په دې زلمي کول کې صحیح استادان به انشاءالله را پیدا کیږي چې په خپل مقصد باندې دا مطالعه کوي او د ریسرچ میتھڈولوجی نه ځان خبرې چې کوم میټینګونه کیږي په یونیورسټۍ کې چې پایې کې د سائناپسیس منظورې ورکېدی شي ورکولی شي په هغې د هغې دپاره د سائناپسیس جوړول چې کوم دی نو دې استادانو له نه ورځي چې په کوم سیز باندې دې ریسرچ کوي د هغې متعلق دې خاکه قدرې نه شي جوړولی نو هغه به په ایس آر بی کې د هغې ډیفینس څه وکړي چې په هغې کې د نورو سبجیکټ پروفیسرانو هم ناست دي لکه زه په ټولو استادانو باندې الزام نه لګوم نارمل په شان زه خپل مثال پیش کوم چې ما ایم فیل کله کو په 1988 کې ما داخله غشته و په ایم فیل کې دا را دوه کال کورس ته دوه کال ډیگری ده یو کال کورس ورک ته بل کال ریسرچ ته نو دغه د دوه کال ډیگری چې کم دی 1988 هغه مال په 1997 کې راکړی کیږي ولې ځکه چې د ټول نمک کې ما دغه سبمیټ کړی دی تیسیس خپل تیسیس ما د ټول نمک کې سبمیټ کړی دی خو زما د استادانو ما سره په 100 پیسو په 100 ټکو باندې نه لګي راغله بدقسمتۍ سره او بیا د استادانو خپلې لابې مې هغې سره چې کوم ملګري وو نو هغې زه د مخکې تلو په ځای چې کوم دی نو په شا ودي که نه 10 کاله زما ضایع کړل
نو دي ته به زما زړه ازار نه کوي داسې استادانو ته به خلک سلام کوي بیا بل ظلم چې راسره شو هغه ظلم دا و چې لکه بیا یې مانه په پی ایچ ډي کې داخله نه راکوله بیا هغه استادانو زما چې ما ته به ویل چې ما له مقاله ولیکه چې زه یې په ریسرچ جرنل کې چاپ کړم په خپل نوم باندې نو چې کوم استادانو له ما ریسرچ جرنل دپاره مقالې لیکلې وې هغې ما له په پی ایچ ډي کې داخله نه راکوله بیا زه وایس چانسلر راړم چې دوی خو ما له داخله نه راکوي وی ولې نه درکوي مې داسې چل دی وي دا ټوله کیسه مې هغه ته وکړه وي دا ته ما له پریټن کې راکولی شي ذوالفقار ګیلانی صاحب د خدای ښه ساتي هغه وایس چانسلر مې بالکل یې درکولی شم وي دا لاړ شه ولیکه او دا ټول ما ته راکړه زر عالم کا پیشاب ته دا ټوله کیسه مې پکې ولیکله درخواست مې ولیکه وی سي په نوم باندې او دا هغې مې یو ډېر څلوېښت کاپې وکړلې هغه مې د پاکستان صدر ته وزیر اعظم ته سپیکر ته ډیپټي سپیکر ته د صوبې وزیر اعلی ته د صوبې گورنر ته د صوبې سپیکر ته ډیپټي سپیکر ته مختلفو وزیرانو مشیرانو ته مې ولیږلې او هغه وایس چانسلر له مې خو کاپي په هغه ورځ باندې ورکړه په سبا او په بل ورځ پس ما پسې ټیلیفون شروع شو چې راشه دا خو ټایپ او مسټیک شوی دی استاد نوم په غلطۍ سره زمونږ د ټایپسټ نه پاتې شوی دی ګنی تا خو ټیسټ هم ټاپ کړی دی او ته خو پړومبي نمبر باندې مونږ تا له داخله درکوو نو مې تاسو خو ما له مخکې داخله نه راکوله اوس خو چې دا زور د باندې راغی نو داخله راکړه چل روان دی اوس هم د دوه دوه کالو ډیګری دي او خلک پکې څلور څلور کاله وشو پنځه پنځه شپږ شپږ کاله وشو پکې ناست نښتی دي پکې ځکه چې پروفیسران او ډاکټر ډایرکټران چې کوم دي نو هغه وایي مینه راکې هغې غواړي په ښکاره به ته وایي چې سماله راکړه اوسه مې کور کور لم راکړه چې یو سم سپروایزران او که ډایرکټران دي او که سپروایزران دي او که ټول دي هسې نه سبا راباندې څوک عدالت ته لاړ شي دی یو بله خبره شروع کړې ده دی وایي چې کوم ژوندي خلک دي په شخصیاتو باندې به پی ایچ ډي نه کوي په شخصیاتو باندې به امفیل نه کوي اوس لکه مونږ وایو چې کامل صاحب دی هغه شخصیت دی دوست محمد خان کامل مومن دی چې هغه په هر حواله باندې یو غیر متنازع شخصیت دی دوست محمد خان کامل مومن صاحب نو آیا مونږ به د یونیورسټۍ دا روس فالو کوو چې په شخصیت باندې پی ایچ ډي نه کیږي صاحب دی یا کله نو ستاسو رول دي په شخصیت په نن پی ایچ ډی نه کوي دا روز نه دی په د ایچ سی د طرف نه هیڅ منظور شوی دی روز نه دی دا دی په خپل دا شی جوړ کړی دی زمونږ دی یونیورسيټو مشران او استادانو دی وی چې په موضوعاتو باندې پی ایچ ډی وکړي نو په یو کله خودي ښه خبره کوي خو هغه بل حواله باندې تاسو وایئ چې کدی اوس وایي چې یا په جنسیاتو باندې وکړي یا په نفسیاتو باندې وکړي یا په مذهبیاتو باندې وکې نو چې بیا تاسو په خپل د دینه تاسو په دې باندې به موږ له څومره علم راکې چې موږ ګایډ کې چې موږ دا کار مخ په وړاندې بوتلو دی به تاسو ته خپل کتابونه ګوره کنه دی تا ته یو کلاس نه اخلي په انفیل کې به تا داخله غشتي تا به یو کلاس نه اخیستي دوه کاله به تیر شي پی ایچ ډی کې به داخله غشتي پنځه کاله به دې هسې ځای شي تا به یو کلاس نه اخیستي هسې به راشي دوی سره به کینې چای به اوس کې سموسې به وخوري او ګپې شپې به ولګي او بس لړ به شي نو که ته څه کوې نو په خپل مخ سر به کوې لکه د خپلو استادانو په تمه کېږي به نه چې دوی به ما ته څه وښیي او زه به له دې نه زده کړه وکړم ته به په خپله کتابونه ګورې د هغې نه به زده کړه کوې بله خبره دې خندا یو خبره بله ما ته یادېږي او هغه دا رسې لکه د لسم نه پس چې لکه د بورډ امتحانونه خلک ورکوي یا د یونیورسيټي د بی ای اگزام ورکوي خلک یا اوس د بی ایس اگزام ورکوي نو چې په اگزام ته ورکوي او په تا سره نه قانوني سي نو تا په انفیرمینس کې راولي خو د انفیل او د پی ایچ ډی په سطح باندې چې ته ریسرچ کوې نو تا ته به وایي چې دا کتابونه دي دا ځان ته کښېنه مخامخ او د دې نه بس اقتباسات او حوالې راخله او لیکه او بس دا د انفیل او پی ایچ ډی معیار دی نو چې هغې کې د نقل کولو گنجایش نشته نو په کار چې دا هم سړی د ځان نه ولیکي
خپل یو تیوري خو پیش کی کنه ته چې وایي ساجد ټکر دا ویلی دی او اعظم صاحب دا ویلی دی او کامل صاحب دا ویلی دی او قلندر صاحب دا ویلی دی او اجمل خټک دا ویلی دی نو تاسو ویلی دی ته څه وایي زه دا وایم خو دا وایم چې لکه استادانو له هم پکار دي چې هغه تا ته دا وښیي چې دا سیزونه به ته کم کم ځای نه اخست کوې او چې ته په کوم ټاپک باندې لیکل کوې نو ستا استاد دې په هغې باندې پوهیږي خو مصیبت دلته دار چې تا ته به ووایي چې ته په رومانټیسزم باندې دغه خو وکړه تی سیز ولیکه خو په خپله هغه له د رومانټیسزم تعریف نه ورځي چې رومانټیسزم څه شی دی او کوم ایم سی کیوز چې هغه تاله جوړوي یا کومه پرچه چې تاله جوړوي او پای کې ستانه ټیسټ اخلي زه یم چې که دغه استاد دی او ته په خپله کښېنو قسم په خدای چې فیل به شي دا زه د پښتو د استادانو خبره کوم د نورو استادانو د نورو سبجکټونو ماته پته نشته د ایم فیل او د پی ایچ ډي په لیول باندې او دا زه ګورې په اګریسی موډ کې نه وایم دا زه ښه په ټیک ټاک په هوش او آواز باندې دا خبرې کوم یعنی دغه سرجي ناست دی نه تپوس وکړې دی به راته وپوهي دا چې راغلی چې زموږ دلته تعلیمي معیار څه دی زه دا نه یم چې زه د هر فنې مولی یم چې زه په هیڅ هم نه پوهیږم یا زه په یو فیلډ کې هم چې کوم دی نو کامیاب نه یم ناکام په هر فیلډ کې زه ناکام یم ځکه چې زما نوم سره حسرت لګېدلی دی د حسرت معنی افسوس دی ځکه هر څومره ایفرټس وکړم هغې اخیری نتیجه چې کوم دی نو صفر راوځي هغه په افسوس باندې ختمېږي او ژوند ټول د افسوس نه ډک دی د حسرتونو نه ډک دی انګریز مستشرق دی که نه هغه وایي چې لکه دا پښتانه چې دي دا ټول شاعران دي که دا ښځې دي او که سړي دي دی سندرې وایي او ټپې وایي او چاربیتې وایي او متلونه وایي او په خبرو خبرو کې نو که خپل نه وایي نو د رحمان بابا شعرونه خو هر چا ته یاد دي نو هغه به د دې نه دا خیال کړي پښتانه ټول شاعران دي ځکه چې دا د فطرت سره ډېر نږدې خلک دی د دې ژوند چې کوم دی نو قبایلي ژوند دی او ساجد صاحب تاسو سره بله خبره وکړه زموږ انټلیکچوئل طبقه چې ده دا زه ډېر ځای کې دا خبره کوم تاسو دا منئ چې شعر ډېر دی چې شعر ډېر دی او لکه مطلب چې خو دا خبره کوم چې پښتو کې صرف یو خوشحال او یو رحمان هم بس دی که نور څوک شاعري نم کی که نه او دغه دوه شاعران پکې پاتې شي نو نو په خیال چې دا ورته کافي دي که تاسو ورسره ډېر زیات چې کوم دی دا خبره راکاږئ نو بیا ورسره حمزه صاحب او غني خان هم شامل کړئ او که لږ نور هم ورسره مخکې راځئ نو بیا ورسره اجمل خټک او قلندر مومند هم شامل کړئ که نه نو خو د دې نه پس ته نور شاعري چې کوم دی نو که جواز وي او ضرورت وي نو خو پکار ده چې وشي چې خلک وکړي شاعري موږ په خپله شاعري کوو که نه خو بلا ضرورت او بلا جواز چې کوم نن سبا کوم بې خرته شاعري کېږي د برق صاحب خبره چې خښته اوچتی نو هم ته یو شاعر لاندې پروت دی یو شاعر د خښتې را پاس هم ناست دی نو نثر چې کوم دی نو ډېر زیات کمی دی او دا د نثر د کمی دا ګیله چې کوم ده دا د رسالې مدیران ډېر زیات کوي ستاسو نه په بخنه چې موږ له نثر لیکې که نه نو تاسو هم په پښتون کې چې کوم دی نو شاعري کمه چاپ کوي او نثر پکې زیات چاپ کوي رسالو د مدیرانو ضرورت هم دی چې هغې له تاسو چې کوم دی نو رایټران تاسو له په نوې نوې فکرونو باندې د دنیا سره مخکې تګ دپاره په نویو موضوعاتو باندې لیکل وکړي یا خاکي ولیکي یا افسانې ولیکي یا ناول ولیکي یا نورې قصې ولیکي شخصیاتو باندې مضامین ولیکي په موضوعاتو باندې ولیکي په نوو نوو موضوعاتو باندې نثر کې تاسو څه وایئ په کوم کوم صنف لږ کار په کار دی په موضوع د ورکې چې په دې داسې پوره دی شاعري پوره ده په نثر کې البته چې کوم دی نو موږ تحقیق او تنقید چې کوم دی د دې زیات ضرورت دی چې تحقیق زیات شي او تنقید زیات شي د تنقید معنی دا نه ده چې ته په بل باندې اعتراض وکړې یا په بل باندې ټک وکړې یا د بل غندنه وکړې یا د بل نقایص رامخې ته کړې
بلکې د خوبې او خامې دواړه کرا او کوټه به معلومول پکاري کنه تجزیاتي تنقید بیل دی نفسیاتی تنقید بیل دی د تنقید مختلف قسمونه دي ست چې کوم دینو مارکسی تنقید وی او ست نفسیاتی تنقید وی ست جمالیاتی تنقید وی دا جمالیاتی او رومانی تنقید نو دا مختلف قسمونه دي نو په دې باندې کار پکار دی او په نثر په دغه باندې په تحقیق باندې او تحقیق چې کوم دینو هغه په مستحکمو بنیادونو باندې پکار دی په مضبوطو بنیادونو باندې پوره دلایلو سره خبره کول پکار دی لکه اقتباسات روړل پکار دی خو لږ لږ د بل خبرې نقل کول پکار دی خو لږې لږې خپلې خبرې ورسره ډېرې کول پکار دی خپل خیالات ډېر زیات منتقل کول پکار دی ولس لپاره زما په خیال چې هر شاعر ابتدا کوي که نه هغه غزل لیکي دا دې تر ټولو نه زیات آسان کار ښکاري چې قافیه او ردیف او وزن او بهر یو ځای کنه بس دا غزل کټمل سره ململ لګو نو غزل د قافیه ده که نه خو په اصلي معنو کې ګورې دا غزل لیکل چې دي دا ډېر ګران کار ګران دی د دې موضوع خیال او د دې الفاظو جوړښت د دې د مصرو ترکیبات او تلازمات او دا محاکات په دې کې راوستل امیجری نو دا ډېر ګران کار دی د هر شهر دا یا د خوشحال د دور خبره وه یا د رحمان د دور خبره وه یا د خوشحال د کورنۍ د شاعرانو یا د حمید بابا یا د علی خان یا د رحمان بابا یا د بیا په وروستنۍ زمانه کې ورپسې د کاظم خان شاعر خوشحال بابا په خپله یو خطه کې شاعران تللي دي که نه هغه هم تنقید دی که نه هغه په شعر کې تنقید کړی دی هغه وایي چې هر چې لاف وهي د شعر نن په دا دور دی ډېر او څوک پاوي څوک نیم پاوي دي نه هر چې لاف وهي د شعر نن په دا دور دی ډېر خدای دې نه کړه چې به وایم حال د دیو تیر او بیر او څوک پاوي څوک نیم پاوي دي قلندر پکې نیم سیر دا ګڼو چې دا په خپله سیر چې کوم په خپله وګڼه نو خوشحال بابا په خپله و خو هغه د منکسر المزاجۍ نه کار اخیستی دی وایي چې د کرن پسته به چې د کرنو کارو نه پسته به په سرې کې پوره سیر پیدا شي او به څوک وي هغه به د نن دور کاظم خان شاعر وي نو هغه د خپل کودي چې کوم دی نو یو قسم پیشنګویي هم کړی دی نو دغه تنقید دی چې هغه شاعران یې پکې تللي دي چې څوک پوه دی او څوک نیم پوه دی او قلندر پکې نیم سیر دی او زه د قلندر نه یو څو سرشایي تیر یم زیات یم او چې زما په شان تیرې زمونږ په حساب دی نو هغه واصل دی او دا ټول روحاني شاعران دي د پیر روخان مولا ارزانی د ارزانی خو ډېر زیات صفت کړی دی لکه وایي چې د چا نه په پښتو کې ما میزان لیدلی نه دی مرزا په دا زبان کې ویل کړي دي تللي که نه نو د هغه شعر په کنډه باندې پوره خبره داسې ده قلندر صاحب نه یو ځل یو بی بی سي والا انټرویو اخیسته هغې ترنه تپوس کړی وو چې په پښتونخوا کې د تعلیم ریشو څه ده نو هغه ورته سینټ پرسنټ د قلندر صاحب جواب دا و چې سینټ پرسنټ د هغې وجه څه وه بیا بل تپوس دا کړی وو چې هغې وجه څه ده ورته یې زموږ زنانم چې کوم دی نو تعلیم یافته دي هغې ته چې کوم دی نو هغې له نورنامې ورځي جنګنامې ورځي وفاتنامې ورځي عهدنامې ورځي قرآن مجید لوستی شي خوانده دي نو ریشو چې کوم دی نو سینټ پرسنټ ده نو دا د دې وجه څه وه چې دا په زړه پښتو کې په زړه املا کې وو پخوا پکې یېګانې دوه وې یو غونډه یې وه یو پرته یې وه نو هغې چې د جومات کې د استاد نه زده کړي دي یا په کور کې د پلار نه ورور نه خور نه زده کړي دي زنانو نو هغوی اسانه پښتو زده کړې ده اوس چې څومره دا یېګانې زیاتې شوې دی خو دا وایي چې پښتو څنګه ویلی شي هغه چانتې لیکلی شي د هغې دپاره موږ علامتونه دا تورې چې دي نه دا ټکي دا د غږونو دپاره علامتونه دي نخې دي د هغې دپاره سمبلز دي نو اوس په دې یېګانو باندې زمونږ زنانه نه پوهېږي
چې معروف یې کم دی استعمال کی او مخصوص یې کم دی استعمال کی او تانیسی یې کم دی استعمال کی او د امر د پاره چې کم یې استعمال کی فعل امریا د نه یو د او نه د پاره چې راشه او ورشه او مکه او وکړه او دغه یې کم دی استعمال کی د حمزه او محمود یې وته وي محمود چې په پاسه حمزه یې دغه شانته هي دوه هي غانې دي یو هي د چې حرکت والا ده لکه موږ چې هغه نو په هغه کې چې کوم دی نو اخیری هي چې ده نو هغه بغیر د حمزه نه ده او بل وی چې هغه نو هغه کې اخیری هي چې ده هغه حمزه والا ده دې ته موږ محمود هي وایو دغه شانته وو چې کوم دی نو دا غیم دوه حالت دي یو معروف وو دی یو معدوله وو دی او یو پکې چې کوم دی نو مجهول وو دی درې حالت دي معدوله وو هغه دی چې هغه په لیکلو کې راځي او په وینا کې نه راځي خوله دی د باړګلې په فیصلو کې دی خوله چې کوم دی هغه په وو سره باندې وو باندې لیکي هغه معدوله وو چې کوم دی هغه تل لیکلې دی صرف هغه هغه په کوم شامل کړ خوله او خوله بیا تاسو څنګه فرق به څنګه کوي نو پکاره چې خوله چې لیکي نو خې پاسه پې خو لیکي او لام او هې ولیکي او پاسه پې حمزه وکي محموزه هې ولیکي او خوله خوله خې او لام او حرکت والا هې نه دا شانتي د ووچ تا ته مې چې درې دي نو یو چې کوم نه لور او لور لور او لور نو لور چې دین نام معروف و دي او لور چې دین هغه مجهول و دي بل لور چې کوم دی نو درانتی تم وای دا فصل چې پیری بی یو لور طرف تم وای نو دا سیمیلر ورز هم پکشتا کور او کور نو په چې په زور دی نه کړي عرب ډیر زیات ضروری دی عرب چې دی د پښتو ټکو د پاره دا زور زیر پیخ شد مد وغیرہ دا خو ته مکمل وستې دي نو چې دی وستې نو حمزه خو یو علامت ته کنه حمزه خو په عربو کې راځي کنه اخو حرف نه دی کنه نیم حرف ته حمزه نیم حرف ته ځکه وتا حمزه الف وای الف خو ځان لخپل یو شکل مشته کنه او حمزه ته هم حمزه الف وای نو دا نیم حرف ته دا زوره کی د پاره استعمالی کوم اهم خبر چې زما په ذهن کې و هغه دا و چې زمونږ د یګانې جوړې کنه دا پرته یې سره نه مني حالانکه په باړګلې کې د افغانستان عالمان ټول شامل وو پای کې حبیب الله رفیع صاحب وو پای کې مجاور احمد زیار صاحب وو پای کې زرین انزور صاحب وو پای کې محمد اسف سمیم صاحب وو پای کې پیر محمد کاروان وو نو چې دا دومره خلک پکې بیا د کوټې خلک پکې وو پښتانه چې هغه هم خین نه وي شین وي او خټک هم خین نه وي شین وي دغه شانتې جنوبي اضلاع خلک هم خین نه وي شین وي دغه شانتې د افغانستان پښتانه د کندهار او د چمن بارډر نه خوا د خوست خلک یا دغه هم شین وي او خین نه وي د ټول نه زیاته د املا قرباني یوسفزو ورکړې ده د املا لپاره چې موږ د هغې دپاره په کې کې هم چې کوم دی نو خین لیکو په میز کې حالانکه موږ کې وایو موږ خې نه وایو موږ شې نه وایو موږ شې نه وایو خو لیکو د هغې دپاره نو موږ دا موږ قرباني ورکړې ده د هغې دپاره هغې اوس هم هغه فیصلې نه مني کومې چې په باړګلې کې هغې منلې وي او دستخطونه یې پکې کړي وي لکه پرته یې هغې نه لیکي په خپله املا کې هغې د پرته یې په ځای زموږ غونډۍ یې لیکي هغې د معروف یې په ځای غونډۍ یې لیکي خو لاندې د څنګ په څنګ دوه ټکي کوي نو دی په موږ باندې راوتپل خو په خپله د دې نه واړېدل هغې ګاف چې کوم دی نو په کش باندې لیکي موږ ګاف اوس هم په کونډه باندې لیکو حالانکه فیصله شوې وه چې ګاف په کش باندې نه لیکي په کونډه به یې لیکي هغې د هغې فیصلې نه واړېدل موږ دې نه یې واړېدلې نو موږ هغې سره د هغې یګانې ومنلې او هغې موږ سره چې کوم دی نو یو ګاف نه مني موږ سره یو یې پرته یې نه مني نو دا د پښتنو نااتفاقي چې کوم ده دی دا خبره کوله چې په دې املا باندې به پښتانه راټول شي.